بنگلاديشي لوبغاړي زموږ د ملي اتل او زموږ د لوبډلې لوبډل مشر رشید خان په اړه داسې وایي. ملګرو که زموږ چینل هر چا نوي سبسکرایب کړی، د هر ډول سپورتي معلوماتو لپاره یې سبسکرایب کړئ. د بنگلاديش د ټیسټ لوبې لپاره اوپنر توپوهونکی شادمان اسلام وایي چې په ټیسټ لوبه کې دوی ډېر تاکید به رشید خان په لوبولو سره وي. شادمان زیاته کړې، موږ په دې هکله ډېره اندېښنه هم نه لرو چې رشید خان به ستونزه جوړه کړي. نوموړي ټینګار کړی دی چې د بنگلاديش ډېر تاکید به په ټولو افغاني سپین بالرانو باندې وي چې ښه یې ولوبوي. بنگلاديشي لوبغاړی ځکه دا خبره کوي چې نسبت چټک توپ اچوونکو ته د افغان لوبډلې سپین بالینګ د محمد نبی، رشید خان او مجیب الرحمن په شتون کې خورا پیاوړی دی، او اوس لا ورسره کیڼلاسی چایمن ظاهر خان هم شتون لري. بنگلاديشي لوبغاړی ډېره پورې له چټک بالینګ ویره نه لري، ځکه چې د آسیا ویشتنځایونه د سوکا یا سپین بالینګ لپاره ډېر ملاتړ کوي. شادمن دا خبره هم کړې چې د ټیسټ او د اوږدو لوبو توپ اچونه او لوبه نسبت شلوریزو او لنډو لوبو ته توفیر لري. هغه خپلې خبرې په دې غځولې چې موږ د هر ډول ښه توپ اچوونکو سره مخ شوي یو، او افغان لوبډلې سپین بالینګ به هم دومره ګواښ ونه کړي. اسلام نمی توپ وهونکي د افغان سپین بالینګ خورا ډېر صفت کړی دی، خو په نړیوال جام کې د رشید خان د ټکیدلو افغانان د رشید خان په توپ اچونه بې باوره کړي دي، او دوی دا یقین لري چې ښایي بنگلاديش خلاف لوبو کې هم وټکیږي. رشید خان تر ټولو ځوان لوبډل مشر دی چې په 20 کلنۍ کې د ټولو لوبو رهبري په غاړه لري. د هیواد ملي لوبډله خپله درېیمه ټیسټ لوبه د بشپړ غړیتوب لرونکي لوبډلې په توګه له بنگلاديش سره کوي. پخوا له هندوستان او ایرلینډ سره مخ شوې وه چې یوه یې بایللې او بله یې ګټلې. Lidam.